السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. یو بل نوی ولاګ ته ښه راغلاست په دې هیله چې د دنیا په هر ځای کې یاست روغ جوړ او صحتمند به یاست او د ژوند چارې به مو په خیر. بیا هم د افغانستان کونړ ولایت د انګام ولسوالۍ په داسې یو نقطه کې ولاړ یم چې یوې خواته د افغانستان بارډر بلې خواته د پاکستان. نو موږ د افغانستان په ساحه کې ولاړ یو، تقریبا که درته ووایم چې صفري نقطه ده، ځکه دا کم غر چې دی پر دې چې زه ولاړ یم د افغانستان دی او مخامخ غر چې دی دا مخامخ دا د پاکستان حدود دی. نو دلته چې زه څنګه راختلی یم دا جریان له سره وګورئ چې زه څونه په زحمت دې نقطې ته راپورته سوی یم. نو دا د هغه ځای دا ویډیو تعقیب کړئ. بیا دی غواو ته وړي دلته راځي، غواو ته یې وړي دلته یې لاندې کوي، بیا ځي کورونه یې لوړ دي. نو دا تقریبا بارډر دی د افغانستان او د پاکستان. نو دې ته خیږم لوړ، دا ځای هم ډېر خطرناکه دی. ښه د کیمره هم راسره ده په یوه لاس کې. لاسونه مې خوږ کړل، وغورځېدمه تقریبا. نو داسې یو ساحې ته مو بیایم چې دا لاسونه خوږېږي، وینې دا ټوله داسې زوز رقمه شیان دي. وینې دا د اوس هم دلته تقریبا لاس راخوږ کوي. نو موږ په دې ساحو کې بلد هم نه یو، نو ډېر ښایسته ساحه ده. دغسې خیږو په دا غره کې دغسې، نو ګورو چې کومې ساحې ته ځو. نو حتما دا زور هم غواړي غره ته ختل. نو راځئ ته یې راسره پاته سئ. دا ټول داسې ازغي لري دا بوټي او مخامخ به خیږي. نو دا چې اثر ته بیا وخیږي، دا د انګام ولسوالۍ اخري سرحد دی چې د پاکستان سره پروت دی. نو حتمن به زه ساه هم ډېره ومه، نو ځکه زه په ډېر لوړې نقطې ته خیږم، نو ډېر زور غواړي. دې خوا یې درښیم. دا چې دي دا ډېر داسې ځوز لري دا سرونه یې. وینې دا رقم دي ټول. سړی خوږوي، لاس ماس نشي پسې نیولی. نو ډېر داسې یو دم لوړه ده، سړی ستړی کوي چې پر خیږي. نو تر یو ساحې راغلمه، ستړی شولم ځکه دا یو دم داسې لوړه ده، بیخي داسې ګزاره هم نه کوي، داسې ده بیخي داسې. نو سړی ستړی کوي. یو څه به ساه کوو، بیا به ځو له خیره سره. دغه ساحه چې ده دغه بل غر، دغه غر دا د پاکستان بارډر دی. دا نو نور ډېر لوړ راپورته سوي دا ساحه، وینې بیخي. بیا مو حرکت وکړئ. نو ډېره خطرناکه ساحه ده چې ونه غورځېږم. داسې په بغلکي به پر ځې په غره کې، یو دم نشي کلی. دلته دې ساحې ته وګورئ.
دا هغلته کور دی. نو بېرته ځو دې خوا ته. داسې لاره وله، د لارې په دغه کې ځو. داسې لږ خلک پر تللي ول، داسې ډبره ځای دی. یو وخته پورې ګزاره را سره وکړي چې زه سر ته وخېږم، بیا دا ساحه ډېره ښایسته معلومېږي. دا غر دی، دا واوره چې پر سوې ده دا پاکستان په ساحه کې راځي او دا افغانستان دی. ته مور بل شو. د دې خو ختل اسانه دي، خو دې بیا راشوه کېدل دغونه زور غواړي. ښه لږ به هوسایي کوو، ځکه لاره ډېره ده. دې خوا ته کورونه دي، له ډېرې لاندې ساحې سره راغلي. فکر کوم چې دا به په افغانستان کې ډېرې کمو خلکو دا ساحه لیدلې. ستړی یم شومه ډېر، ساه مې سوځي، مزل مې ډېر وکړی. نور هم یو څه مزل پاته دی. تر دغه ساحې پورې راختلی یم، ډېره لوړه ده. نه لوړه ده چې څه درته ووایم. هلته یو مخامخ یو کور دی چې در باندې وینم، ډېر په ښه نقطه کې جوړ کړی دی. مخ ته داسې ازاده مځکه ده. نو چې د دې کور والا به څونه په تکلیف وي. دغه یې کور دی، دا لوړ دا لاندې ساحه یې داسې ورسره په شان یې کښلي دي. نو دوی خو په ښه ځای کې، خو شوه کېدلو ختلو دا شان ته رسېدګي بیا ډېره سخته وي فکر کوم. ډېر د ښویېدو امکان شته. دا چې سړی وښویېږي. نو دلته یو ګړی بندومه دا ویډیو. دا ساحې ته تر اوسه پورې راختلی یم، ډېره لوړه ده. دغه ساحه له راته پاته ده چې باید وخېږم تر سره پورې، تر دغه ځایه پورې. نو ټوله دغسې ده، ختو امکان بیخي کم دی. بیا داسې ناولده خلکو ده چې هغه په غره بلد نه وي. نو ډېر لوړ راوختم. څو درې اوس ګوره د دې ځایه معلومېږي. باید دې خوا ته وخېږم. پام کوه ماما ډېر فاینلي په ډېرو زحمتو په ډېر تکلیف هغه اخري نقطې ته راورسېدم چې کوم ځای مې در ښوولی و. نو له دې ځایه نو بس تاسو ووینئ چې څنګه ځای دی. تاسې ورته وګورئ. هغه له ډېره ځایه اوس د سړک نه معلومېږي، له ډېر لاندې ځایه موږ راغلي. نو دغه غر دی، دا واوره چې پر سته دغه د پاکستان مربوطات دي. نو د دې سره لاندې دغه نقطه چې ده د افغانستان ده. نو دغه ځای مې در باندې لیدی. نور نو د دې خوا څخه د درې سیل وکړئ چې دره څنګه معلومېږي، د دانګام دره. دغه دره ده. نور نو داسې شاوخوا پسې وګورئ. موټر دغه دی ولاړ دی چې زموږ له دغه ځایه راپورته سو. دغه دی موټر ولاړ.
اوس په سترګو داسې معلومېږي که نه ډېر غټ ځای دی ډېر لرې دی نور دغه غرونه دي ټوله تک شنه نو نور مو دلته وخت ډېر تېر کړئ هغه ستړیا مو راپسوله نور بېرته تاکېږو لاندې ځو نو دا ساحه خو وینئ ټوله داسې شګلنه ده نو سړی پکښې ښویېږي چې لږ احتیاط ونه کړي نو ډېر احتیاط باید وشي په شګو کېدو کې دا ساحه مې غواړي در باندې ووینم دا غرونه بیخي جګ جګ غرونه دي نو دا شان چې دي دا ټوله غرني بوټي دي خپله شنې دي نو بېرته تاکېږو پر دې لاره باندې سوکه سوکه نو غره ته چې راختل څونه زور غواړي نو شوه کېدل هم دغونه زور غواړي اسانه نه دی چې شوه کېږي نو ځکه ښویېږي ډېر به احتیاط کوې چې شوه کېږي ازغي مزغي ډېر زیات دي ډېر په تکلیف دغه نقطې ته مو ځان بېرته راتاو کړئ ډېر سخت زور غواړي راتاو کېدل ډېر زور غواړي تاکېدل ته ورته وګورئ داسې یو نقطه ده چې هېڅ د شوه کېدو چانس ډېر کم وي د سړي سره په داسې ځایو کې به ځې نو بالاخره راتاو شو نو ډېر سخت مزل مو وکړ وینې کوم ځای ته ختلي وو هغه د سر نقطې ته ختلي وو نو خدای دې وکړي چې دا غرنی ولاګ مو خوښ شوی او د افغانستان او د پاکستان دا باډر مو لیدلی دغه غر دی چې بیا در وښیم دغه غر دی نو تر یو بل ولاګه پورې ما ته راکړئ اجازه هر چیرې چې یاست وخت ولرئ د الله په امان